अजीजानो द हमल द्रे वक्त दी द इस्लाम ना कुर्बान शम यो सड़े दे वादे को और शपग में आश्तिपा से बचे हो आया शरीयत के दा बचे ददे और कदा दे खजी गोया द खावन कोरता पखेटा रोड़े इस्लाम वाई च अकल मुदद हमल च दागा गोया कि शपग में आश्ते शपग में आश्ते पस च बचे पैदाश दाम ददगा सड़ी बचे दे च द चाप कोर के पैदाश प खजा बांधे बगोया कि ख्याल गलत न के च दा प हमल गोया कि द दे द प्लार द कोर और सत मुदद हमल च दागा लस में आश्ते और अक्सर मुदद हमल चिदा अगर द्वकाला यो बचे शपग में आश्ते पसम पैदा के देश यो बचे लस में आश्ते पसम पैदा के देश और यो बचे द्वकाला पसम पैदा के देश नुचे द्वकाला पस पैदाश उमम सईद है चिल्लस में आश्ते पस पैदाशी उमम सईद है आओ चष्पग में आश्ते पस पैदाशी उमम सही ब्यागेद पारा कानून दे अलवलद लिल फिराश बचे दो मगा चा दे चे द चाप कोर की पैदाश इस्लाम सुम्र लोए पर्दा पोख मजहब दे उस हमल यो पटा खजाना दा इस पता न ले उस मुंगता चा सरा दा गारंटी शता च जमोर द खपल प्लार न रोड़े मा शता वही का मुंग होटोला लालियान वही जान लेकिन दा गारंटी चा सरा शता ज द खपल प्लार द नुतफे न द मोर पर रहिम के पैदा शे कि जमा मोर खयानत कड़ी दे खबर दलील दगा वजह दा च द क़यामत पौरज ब अर सड़ीता द प्लार पनुम आवाज न की ए द प्लानी सड़ी जोया दा आवाज बन की जक चा खुदा हशर मैदान दे ला तादाद मखलूक बपे वलाड़ी और द दरोग जैन दे नो केदेशी च दा मोर रोड़े द बलचा नहीं और दुनिया के प्लार बलचो को नो उब शर्मीगी नो खुदाए द दे हया सातलो द पारा बा अर सड़ी ता द मोर पनामा आवाज कही जकच मोर दा यकीनी दा और प्लार मुताल्लक एक चासरा इस गारंटी निश्ता नो दे हया और द पर्दे सातलो द पारा बा अल्लाह प क़यामत किम द प्लार पनुम आवाज में कही द मोर पनाम आवाज अजीजान द अल्लाह न लोई पर्दा पोख बल चोकता कानून प दुनिया के सदे कानून कयो सड़े दे पयो गुना उली दो आओ पर्दा दे पे वाचो नो अल्लाह ब क़यामत के स्ता प सलु गुनाहू नो पर्दा वाची और जन्नत तबरी उली नन खो पर्दे अचोलो किसी निश्ता नन खो न रहा दे च तप माल अमन अड़ावा ज पताल अमन अड़ो तो मां शर्मावाओ जता शर्मो जमुंग मल्क द पाकिस्तान गोंदे शर्मेदल मल्क नन परोए जमीन निश्त और स जमुंग दला सो शर्म मुंगुजगार यूसैब खुराक डेर दे रोटे डेर अदा जामा डेर अदा उजगार यू
بس خو سروزګار ځان لا پیدا کو. لکه 13 ورځو کې ماغه د ډم د خزه د یعنی پرون بیا راته یو سړی ټلیفون وکړ ویجی چا نکاح رښتیا مات شوه. انا لله و ظالم توس دم پسې څه لګیا د خپل خزه غم جاړه خپل غم جاړه چې ستانی کا چرته مات نشي. نو مونږ اوسګاری یو سړی تاسو کو چې بای دا الفاظ یو سړی د خزه متعلق ویلي نکاح مات ته کمات نه دینو فتوا ورک هم که اهل د فتوی ار مولا د دې اهل نه چې هغه فتوی ورکي د فتوا خپل خلق دی. زما خپل رائے دادا چې په ټول صوبه سرحد کې لس یا 15 علما به چې هغه د فتوی ورکولو اهل دي نور ټول زمارونه دي. فتوا ورکول د هر کس ناقص کار خو نه دی. تاسو خیال راغی لکه یو سړی خوب لیدل چې یو خپل په مشرق ده او بل په مغرب ده. نو ما غوندې لراغله دی چې مونږ خداغه چې جوړ مولای نامه یا په خوبونو پوي یا چې مولای نامه بس اب په فتوو پويږي. بابا په آرام کینا مال راغله دی جیو ما خوب لیدل چې یو خپل په مشرق ده او یو په مغرب ده. نو ما غوندې بزرګ ورته ویلي دي چې خدای چې لاش لیدلې نه. سره راغه علامه ابن سیرین ته. علامه ابن سیرین ورته وی چې دا خوب خو دې چاته ویلې نه ده. ورته وی چې صاحب یو مولا ته ویلې او هغه راته دا تعبیر وکړو. ورته وی چې کاغل نه ویتلې او ورته دې حل نه ویلې او هغه داغه په جواب کې دا ټکه نه ویلې نو ته به د مشرق او د مغرب بادشاہ وي. خوب یو مستقل عالم دی او خوب یو مستقل علم دی چې موږ لاغه بویم نه دراغله بوی. نو زما عزیزانو عرض داو چې دعا دا کوا چې خدای خپل پرده می ساتي. اوس په بل لمنې څه لاړې نو زمونږ شپه ورځ کار دار بل شرمول بل رسوا کول بل بی عزت کول. اسلام ډېر ښکلی مذهب دی ډېر ښکلی مذهب او مونږه د لاسه رسوا شو څه زمونږ د لاسه ډېر او څه د پاکستان د اقتدارونو د لاسه رسوا شو. مونږ به د قیامت په ورځ زمونږ په غاړه کې لوی زولنی چې دي هغه د اسلام پرتی چې زه ستا د لاسه رسواو. پرونه خبره درته یو سړی چا سره د کور تنازع ده ما د دوارو ډلو بیانونه واوري. ایو ډله چې دا پکې هغه ډېر نیکان بزرگان نو ما ته وایي چې مولانا سے که خبره زمون طرف ته نه راخېږي نو رواج ته یو باسه بیا په شریعت ما فیصله
ما ورته وی چې خبروم ستا طرف ته درخويږي او چې 10 منټه تیر شو بیان نم وورد واک می دوارو نواغستو په ورډاز می وا چې ورډاز می والا نو ټوپونه جوړ کړ چې تا خو ما ته ویلو مال ما خو دل دامانه چې ستا طرف ته کور دی ورانی ما دا درته ویلو ډېر ټوپونه وال زبدي پوي کړي وای زبدي دا کړي مال چې می پوي کړي بیا تا چړې لاندې سا چرتا غستا دا خو چې پوي نه او دا مړای ولا غوسه کی هغه خپل نو تو چې دا ستا منځونه دا ستا بزرګي دا ستا نفلونه او دا ستا نو بیا خو ما ولا دا چې ګلاس ورکړل بیا ټوپونه ډېر وال او څه کېدنه نو عزیزانو عرض میں داو چورس تیریږي د سردار کونین حدیث ته صلی الله علیه وسلم چې د اخر زمانه اسلام به د ارچا په دې خله کې وی او د مړای نه به حقته نه تاسو وګورئ د خپل ملک دار چا په خله د اسلام نوم شتا لیکن د مړای نه لاندې بیا اسلام نشته زه خو ایمانی درته وایم چې یو بزرگ صد سلش پکشلو کالو زه ورغلی هم ما ته مولانا صاحب داسې وخت براشي چې تاسو به په دې ګیرو پورې تنګي دا به وای چې خدای دا څه واخه مې په مخ راز وړاند کړی ویل به په مصلب ولاړې او څبکه برزبا تسبیح در دل گاو خر برزبا تسبیح دل گاو خر پجبا بدی تسبیح وی او پزړه کې بدی گاو خر ای چونی تسبیح کای دارت اثر دا تسبیح بچا اثر لري چې ولار په منځ کې په مصلی ولاړې په صف کې ولاړې اللهم صل على محمد وعلى آل محمد و اهدنا الصراط المستقیم و اور در دل گاو خر عزیزا دنیا کې وګورئ تاسو یو بابولا دې درخواست ورکړي جی ماتا بمباو لگاو او د کمیټه او ورسی راغه چې به ستا درخواست منظور شو بمبا درته لګو او بیا ته ورته چې نه جزې نه لګوم نتیجه به څه وای درخواست کړه چلو چې اوس منظور شو اوس بمبا نه لګي داخله به دی مو وای ورپس خدای ته دې پار مونږ کې اهدنا الصراط المستقیم خدای ما ته سملار وخه الله وی سملار دی غخته هدل للمتقین دا قران سملار دا دې ته ګورو پر روان درخواست کړو چې منظور شو ا د خدای منظور کړي درخواست مسترد کړ واته اهدنا الصراط المستقیم چې مونږ کې دروغ نه وي بار په سړک ولاړې ډبګره ته کوم لار تلې کم خواځي کا کوي دې ډبګره ته دا لار تلې او ته د دې په ځای داسې روان شي نو سړی به دې ګړګړو نه ونیسي چې خور چې تاسو ته ډبګره کوله روان شوي واخو پلتا دا سارم توپ دی کول اوس مونږ باندې باغ چلی اهدنا الصراط المستقیم خدای سملار راخا خدای وی دا قران سملار دا قران مونږ پر خود شیطان په لار روان شو وای دا قران به زولانی زمونږ په غاړه کې قیامت کې نه پرې اوس قرانم صاحبہ دا څه شی فرض کړی دی لکه د دوی دکان لکه څوک ورشي الته نه
زمکه سټي او نه دیوالونه سپي او نه څکه غو دوايي والی ہوتی سي اوس قران مونږ د دوايي دکان فرض کړی دا خو چې څوک مرشي قران ته وایي جرا شو دا مړ لګ مردار تیکا وې بخا مولیان طالبان راوړي او خټ کې دلی وريږي ورته پخې کې اوسه به بر شو چې د جنت توتی شو لاړو تاسو خیال راغی بیا پدې کارونو با چاته کار کی نو اسلام نا مونږ مسخره جوړه کړه مونږ نو دا اسلام به مونږ د پاره سبب د دخول د جهنم ګرځي ستا په ملک قاریان ځان سره ګرځول او تلاوتونه کول قران دې د پاره نه دی زمونږ صدر صاحب کویت ته تلو اسلامی سربراہ کانفرنس قاری بوتلے دا بیل بے روپیت تے جزان نمخ کے قاری ادرئی جزخو پدے قرآن مڑ مڑے مداس آو جی ورس پورس تا ملک دنا اہلی ثبوت ورکی لگیا د سندھ کابینہ ولی ماتا شوا زکه چې نا اهلا وا نو اول دې ما تکړه چې دا نا اهلا دا او هغه نا اهلا دې بیا واغست مرکزی کابینه دې ولی ما تکړه زکه چې دا نا اهلا وا او هغه نا اهلا دې بیا واغست د صوبه سرحد کابینه ولی ما تشوا زکه چې دا نا اهلا نو سبا د خالی ورځ ده کنه جی نو آریا وزیر بیا پدری درې من صابون وینځلې شي او پاک بش یو اکسین ما تراغه ما خپل وزیر 12 لک روپے اغستی دي چې تا ډایرکټر کوم 12 لک او ډایرکټر یې نکړ نو هغه اکسین تماوي چې زما وس اوچلی ناول بتانه تیکې پرې کو تابکه مکو ته چې په ډایرکټر 12 لک ورکه نو د 12 کروڑ نظر دی لګي نو په 12 لک ورکه کړه نستا سو ملک دی دا زمون وطن دی دا هغه ملک دی چې دا تاسو ورته ډولای ډولای کیږي چرته وزیر راشي سپاسنامه ورته مليان پیش کیو ورته نیلی چینیش عزت ما ذل مجد و ذل فضل دا ټول منافقت نه ده ذل مجد او ذل فضل چې زه چاته وې دل مولا قرآن ورکا چې دا سره د وزارت نه لری شي بیا به ذل مجد او ذل فضل ورته وې نو د پیسو د پاره د ذل مجد او ذل فضل انا لله نو مونږ شرمېدلی ورورا ایو کیمو زما خلنه جوړیږي چې زه هم په چا باندې لعنت څوک د لعنت ټکه وای زه هم اول پما یو کیمو خزب ولا ډېر راتلی نو د خزو حال به چې ولید نو کور ته بچراغه بوډای غوندې مور و ګرځیدم نشو ول به مور لعنت په خزو هغه بل بچیا بغیر زمان ول ولی و زمان لمن بچیا ډیره پاکه ده حکیم ډیر تنگ شو چې د دې مور د راز بز څنګه فاش کو یو طالب مسلاتی کوي چې د مور سره متس تلر اتل کوا او دې ته آماده کا چې تا سره نکاح وتړي
طالب بتلو راتلو تلو راتلو بوډای ورته وی چې بچیا دلته خو مې دا زوی دی او ما و تختوا مټیزه مې کا خو زه چې تللی نشم طالب ورته په پچای کې به دې کېنو پاکستاني ګډې خو په خپله تختی که نه ای د ټاک بې غیرتو چې تاسو دا د اسلام نوم څنګه علئ د ښځو ته خو اول وګورئ نو بیا د اسلام نامه علئ د ښځو ته وګورئ د لور ته وګورئ بیا د اسلام نوم علئ یو ځای ته زه په دوره زما نو زما د ښځې څه کار دی چا به ما سره ځي ما د ښځې څه کار دی یو فنکشن ته زه زما د ښځې څه کار دی زما ښځه به مالته ډولۍ ډولۍ کی دا ایمان خو تیرول به ډېر ګران شي موږ ته نو حکیم مور ورته طالب ته ما وتښتوه نو په پچای کې کینول حکیم صاحب ته وی چې را سره راضي شوی د بوزم ول په پلانې لار راځه پچای کې کینول په د پاسه مالو چی حکیم ولا په مخ راغله طالب چرته روانه ویجل کار مې دا مالو چرته وړم وې تکې دا ټوکرای وې نه نه جی پرېګه ده ابو ډای په د پاس نزور کې چې ټوکرای کې نه دی بیړه دی راکش چې طالب پچای کې دا مالو چې تلری کړي مور زیړ سترګې پکې نیولې وې ول مور نالت په خزو ول بچي اول په ما اول پما خزی ناقصات العقل دی نزخب چابان لعنت تکے وین ویما اول پمو سمرا اسلام شرمی او دین شرمی او مذہب شرمی چی مونگیو دمرا بشاید چی پا مقدس مکبل چی بہر تقدیر خبر د آدم علیہ السلام ہوا چې تننا زرګونه کال رستو زه او د آدم علیہ السلام متعلق وای چې پیغمبر وو کنو دا تاسو را نه غورس چا کړو نو آدم علیہ السلام پیغمبر وو کنو خبره تیرا ده خبره د ځان کوا چې ته مسلمان نه یو کنه ته مسلمان نه کنه والولی جی الحمدللہ مال اسلام څه ته وای لا اله الا الله دې ته اسلام نه ایمان څه ته وای دې کلمې ته ایمان وای کنه دې ته ایمان نه وای نو نن دا دنیا والله العظیم ک ایمان پیجنې چې ایمان څه ته وای اسلام نه پیجنې چې اسلام څه ته وای نو چې یو قوم د قوم دومره روند او تباہی چا د ایمان لفظ ترجمه نشي کوله او د اسلام لفظ په دغه اولاد کې دا بیان ما تاسو ته کړو یو حابیل او قابیل دا دو زامنو د حضرت آدم علیه السلام سو وخت کې چې قابیل تقاضا وکړه چې راځه چې بدلو کو زما خور سره به نکاح ته وتړې او ستا خور سره به نکاح زه وتړم عزیزانو قابیل ہوئے چې تخپل خور سره نکاح وتړاو زه به خپل خور سره وتړم زما خور خسته ده او ستا بدرنګه ده هغه ورته وی چې دا الله بندا قانون دا نه دی او شریعت دا نه دی منل نه چې منل نه نو اراده دا وکړه
چې دا سړی خو ما سره منل نه کوي، راشه مړې کا. اراده د مرګ وکړه خو چل نه ورتلو چې سړی څوک مړ کوي څنګه. شیطان لعین د دې قابل په مخ کې یو مرغۍ راونیوه او د هغې په دې مرۍ چاړه راخته. بالفاظ دیگر ورته چلو خودو چې دارور د داسې مړ کا. نو قابل څه چلو کو چې چاړه راواغستا او ورور په کټ کې پروتو حلالې. اوس دا ورته پته نه لګېده چې سړی بیا مړي سره څه چل کوي. نو ډېره موده د ده د ورور مړ پروت او د سره دا فکر نه راتلو چې زه به اوس د سره کوم څه چل. قرآن کریم کې الله ارشاد فرمایي چې فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه. الله یو کارغر اولېږلو او هغه په دې مخوکه کې یو مړه مرغۍ راوچته کړې وه او هغې له بیا په دې مخوکه یو کنده وکنستا او پکې کېښوه، پې د پاسې خاورې په مخوکه راواچو. دې قابل ورته کته، سوچ ورغی چې دا مړ شی دې کارغه څنګه خښ کو، نو داسې دا زما ورور مړ خښول پکار. عزیزانو دې مقام باندې علما لیکي چې اول بنیاد د قتل د ځمکې په سر باندې قابل کېښود. تر قیامت پورې چې څومره قتلونه کیږي نو قابل به برابر ورسره پکې شریک. حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د یو نیک کار بنیاد کېښود او تر قیامت پورې هغه نیکی د پاسه تعمیر کېده او هغه سه نیکۍ خلقو کولی بیا، نو دا اول بنیادی خودون کې چې ده دا به په دې نیکۍ کې ورسره شریک. او چا چې د یو بد کار بنیاد کېښود نو تر قیامت پورې هغه قسم بد چې څوک کوي نو دا اولی خودون کې به ورسره پکې شریک. نو د قتل ډومبنه بنیاد د ځمکې د پاسه قابل خو او تر قیامت چې څومره قتلونه کیږي نو چې څومره قاتل ګناګاری دومره ګناه به داغه پسره. عزیزانو زمونږ د ملک وګورئ چې زمونږ کا خیالو کوي هر بنیاد د شر او د فسادي خودل د نیکای بنیادی خودن کی ته دا قوم اډو پاتې شوه اوس نو. نو د دې وجنه ډېر خیال کوئ چې الله دې داسې نه کړي چې زمونږ په لاس باندې د یو ګناه بنیاد کې خوده شي. مثلا اول زنا چې چا کړی ده تر قیامت چې څومره زناکار کیږي دا اول بنیادی خودن کې به پکې شریکی ورسره. اول بنیاد د جواری چې چای خیر نو تر قیامت چې څومره جواری کیږي دا اول بنیادی خودن کې به ورسره پکې شریک. یا اول ایجاد د شراب چا کړی دی یا اوس اول ایجاد د په ملک استاد پودرو چې چای خیر نو دا اول بنیادی خودن کې د پودرو با تر قیامت پورې په دې ګناه کې شریک. وقتی طور خو پیسې دولت ور سره ډېر راشي. زمونږ یو آشنا دی هغه دا پودر خرڅوي
نو چې څو وخت کې پیره میره ولګي نو رورې بزرگ دی نو له 7000 روپے رور لور کی وي ختم وکړه چې دعا وکړه چې خدای نورم زیات کی پیره خلګېدل ارور مليان را ټول کې او ختم کی ضرور ته دعا وکړه چې خدای پاکي کامیاب لکه چې مونږ دعاګانې پار شي کو کچا د شراب دکانو استم په دوا کو کچا د ډمتوب دکانو استم په دوا کو مونږ دعاګانې ارچا یو ډاکټر ما تراغه چې کلینیک نیوسته له پکې ختم کوم تبرانه شمال نه ولولې مالتا ته دعا کول دا معنا چې په دې قوم خدای ټوغه کې راوي او ډاکټر ته چې دوا کې خو خلکو ته وایي چې خدای دې غر کې چې دا ټول بیمار شي او د ترش نو کار مې څه دی تاسو خیال راکړئ نو عرض داو چې د دې سيزونو ډېر زیات خیال پکار مونږ په داسې مردار ملک کې اوسېږو چې پته نه لګي تاسو وګورئ په دې ملک کې صدر ضیاء الحق صاحب هم اسلام غواړي د قومي اسمبلی ممبران هم اسلام غواړي د سېنات ممبران هم اسلام غواړي او مونږ هم اسلام غواړو اوس فیصله تاسو کوي چې دا پرشتیا څوک دي ضیاء الحق صاحب هم چې وایي چې زه اسلام غواړم د قومي اسمبلی ممبران هم چې وایي او د سېنات چې مونږ هم اسلام غواړو او مونږ هم وایي چې اسلام غواړو نو اوس پرشتیا څوک دي تاسو وایي په ایمان چې ضیاء الحق چې وایي چې زه اسلام غواړم دا دروغ وایي که نه وایي ته چې اسلام غواړې خو ستا لاس کې دی یو ګړز ورکوله د قومي اسمبلی ممبران او د سېنات ممبران چې وایي مونږ اسلام غواړو دا دروغ وایي که نه وایي ځکه چې اسلام راوستل د سېنات قومي اسمبلی او د صدر مملکت کار دی اوس نن پکې بله شوشه خوشې شوې چې وزیر اعظم صاحب وایي چې زه به ډېر زر علما راغواړم چې ملک د اسلام راوتو متعلق څه تبادله خیال کوو نن دا شوشه زمونږ جوړنجو صاحب پیش کړي خدای ته ګورئ او په غبرګو سترګو ړانده شئ او په تاسو وبا راشه ظالمانو څه کوئ تباه کېږئ بلی مغر کی د اسلام د شرمېدو خبره داسې وشوه که تاسو خیال وکئ په دې ملک کې د سوشلیزم نعره والا بوټو سے د روټي کپڑے مکان بے پناہ خلق ورپسې چاله مونږ ته روټي او کپڑا او مکان ملاوي بوټو په خپل لوی زمیدارو ډېر لوی سرمایه‌دارو نو سوشلیزم ناره خو د هغه څوک وي چې اول خپل کور لوټ کړي بیا هغې نه وروسته به سوشلیزم وایي که کروڑپتی او اربپتی د سوشلیزم ناره وال دا دروغ نه دي نو په 2 کاله دورې حکومت کې روټي کپڑا مکان چاله ورنکو نو سوشلیزم په شرمونو او شرمېدو په پاکستان کې